بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم واخم بخير نن چارشم بدوري اعمال نه مود مارچ میاشتې نه ويشته باندې ته تاسو شاد تاسو د لاس وجو خبرې ټولګه ګوري په دې خبرې ټولګه کې مو د واتس میو نړۍ له مهمو پیښو خبرو خبر کندنه ورځې د سومې خبرو سره ټک افغان کرکټ لوبډله هوا تراسنه شو پاکستان ته د پرلپسې ماتې وروسته ځینې لوبغاړي د آی پی ایل لوبو لپاره هند ته تللي. خلیلزاد یې د دوی تړون یوه برخه ګڼي. اسلامي امارات وایي داعش ډله 99 سلنه ځپلې او لمانځه یې وړي. سوداګرۍ وزارت تېر کال لاسته راوړنو ډاک بللی. په 5 زونونو کې د توکو د پروسس مرکزونه جوړ شوي. او په یونان کې دوه پاکستاني وګړي د ترهګریز برید د پلانولو په تور نیول شوي دي. اوس هم ښه راغلاست، بشپړ خبرو ته. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې ځینې لوبغاړي بیرته هیواد ته راستانه شول. افغان کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړي د پاکستان پر وړاندې د 20 ورځو نړیوالو سیالیو د لوبلړۍ له ګټلو وروسته نن سهار هیواد ته راستانه شول. د افغانستان کرکټ بورډ ویلي چې د لوبډلې ځینې نور غړي د هند د آی پی ایل لوبو لپاره دغه هیواد ته رسېدلي دي. د افغانستان د خوړو او درملو ملي ادارې د هیواد په څلورو زونونو کې د خوراکي توکو او درملو د کیفیت د کنټرول لابراتوارونو د جوړولو خبر ورکړې دی. دغه ادارې د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې دوی په پام کې لري د هیواد په څلورو زونونو کندهار، هرات، بلخ او ننګرهار کې د خوراکي توکو او درملو په نړیوال ستاندارد سره د کیفیت د کنټرول ستر لابراتوارونه جوړ کړي. دا لومړی ځل دی چې په هیواد کې د دوه لویو او معیاري لابراتوارونو د جوړولو پریکړه کیږي چې په دغو لابراتوارونو کې به د کیفیت تضمین، فزیکي او کیمیاوي ازموینې، څېړنې او پراختیا، د طبي وسیلې څېړنه او د درملو معاینه شامل وي. د یادونې وړ ده چې دغه لابراتوارونه د بې کیفیته، ناقانونه او ناخوندي درملو، خوراکي توکو د پلور، پیر، تولید او واردولو د مخنیوي په موخه جوړیږي. دا و پیژندنې ملي ادارې د هیواد څو ولایتونو کې د سختو بارانونو او واورو ورېدو اټکل کړی دی. چارواکي وایي د بارانونو واورې به د مرکز په شمول جنوب او جنوب ختیځو ولایتونو کې وي چې اوچا هم په تېرو څو ورځو کې د طبیعي پیښو له امله افغانستان کې د څه باندې 1500 کورونو د ویجاړېدو خبر ورکړی. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت وایي ځینې سیمو ته یې بیړنۍ مرستې رسولي. د هوا پیژندنې ملي اداره راتلونکي او دا اونۍ د هیواد په ځینو ولایتونو کې د سختو بارانونو او واورو اټکل کړی. یاد اداره وایي جنوب او جنوب ختیځو ولایتونو کې د بارانونو له امله د سیلابونو راوتلو امکان شته. چارواکي په ځینو سیمو کې 40 څخه تر 50 سانتي متره اورښت، خو په ځینو سیمو کې بیا 40 څخه تر 40 سانتي مترو د واورې اټکل کړی. وایي چې په ځینو سیمو کې به په وقفهیي ډول وورېږي. سیستم برف و بارانی که وارد کشور شده تقریبا اکثر مناطق کشور را تحت پوشش قرار میدهد و شدت این بارندگی ها و برفباری ها در مناطق مرکزی، جنوبی و جنوب شرقی کشور می باشد که مقدار بارندگی در نقاط مختلف بین 20 تا 50 میلی متر و مقدار برفباری ها بین 20 تا 40 سانتی متر پیش بینی می شود. همچنین این بارندگی ها در مناطق مختلف سیلاب های آنی را در پی خواهد داشت. پروان کې بیا د اورښت له امله سیلابونه راوتلي، خو مسؤلین هلته د ځاني او مالي تلفات څه نه وایي. لکه څنګه چې تاسو وینئ په پروان ولایت کې د ډېرې تیزې ورېدو له امله دلته سیلابونه راغلل چې لا تر اوسه پورې مالي او جاني تلفات الحمدلله نه لري دومره، خو بیا هم وروستو جزئیات به انشاءالله تاسو سره موږ شریکو. اوس هم د امنیه قمندان او همدارنګه امیر د امنیت د خلکو د خدمت لپاره او د خلکو د ژغورلو لپاره دغه ساحې ته راغلي دي. بشری مرستو همغږي کوونکي اداره یا هوچا په یو ټویټ کې لیکلي چې روسي وروختون له امله د افغانستان په ولایتونو کې څه باندې 500 کورونه له منځه تللي او دوی هڅه کوي په وخت ورته مرسته ورسوي. د پسرلي پر رسېدو او سیلابونو په راوتو سره د افغانستان په وو ولایتونو کې 615 کورونه اغېزمنې شوي دي. د بشری مرستو رسوونکي په اوس کې د دې اغېزو ارزونه کوي، خو د پیسو د کمښت له امله زموږ د ژغورنې او مرستې رسونې بهیر ټکنی شوی دی. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت هیواد کې د طبیعي پیښو له امله په 3 ولایتونو کې د 10 کسانو د مړه کېدو او څه باندې 70 کسانو د ټپي کېدو خبر ورکوي.
متاسفانه از اثر بارندگی ها سرازیر شدن سیلاب ها و زلزله از اول حمل 1402 الی اکنون در 23 ولایت کشور به تعداد 10 تن شهید، 76 تن مجروح و 1779 منازل تخریب کلی و قسمی و حاصلات بیشتر از 22 هزار جریب زمین زراعتی تخریب شده است. در یک ماه اخیر برای بیشتر از 53 هزار خانواده متضرر کمک های خوراکی، غیر خوراکی و نقدی توزیع نموده است. مسئولین په افغانستان کې د طبیعي پیښو له امله زیانمن شوو خلکو سره د مرستې ډاډ ورکوي او وایي چې تر دې دمه 3-5 زره کورنیو ته مرستې رسولي او دا لړۍ دوام لري. اسلامي امارات داعش لوی ګواښ نه ګڼي، وایي دغه ډله یې ځپلې ده. د اسلامي امارات مرستیال وین وایي چې ځینې په لوی لاس پوړي چې داعش ډله لوی خطر وښیي، په داسې حال کې چې دغه ډله 99% ځپل شوې ده. بلخوا افغانستان سولې لپاره د امریکا ځانګړي پخواني استازي زلمی خلیزاد منله چې اسلامي امارات په افغانستان کې د داعش خراسان ډلې پر وړاندې مبارزه جدي کړې ده. افغانستان لپاره د امریکا پوخانی ځانګړي استازي زلمی خلیزاد په خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې طالبان داعش پر وړاندې مبارزه کې جدي دي. خلیزاد له امریکا او اسلامي امارت بیا غوښتي چې دوهې تړون ته ژمن پاتې شي، ځکه چې د دواړو اړخونو ګټې پکې دي. د طالبان استخباراتو ریاست مزار شریف ښار کې د داعش ډلې مشران وژلي. دا ډول اقدامات د دوهې تړون ته د طالبانو ژمنتیا ښیي. طالبان او امریکا باید د دوهې هوکړه بشپړه عملي کړي، ځکه په دې کې د افغانانو او امریکا ګټې نغښتې دي. بلخوا اسلامي امارت وایي افغانستان کې داعش ډله 99% له منځه وړي او ځینې بهرنۍ کړۍ په لوی لاس غواړي دا ډله افغانستان کې لویه وښایي. د سرپرست حکومت مرستیال وین بلال کریمي وایي هیواد کې روسي بریدونو کې د بهرنیو کړیو لاس لرل نشي ردولی. په عموم کې اسلامي امارت تاسو شهیدان یاست، په راتګ وروسته د دغې پدیدې پر وړاندې باندې په مختلفو وختونو کې مختلف عملیاتونه کړي دي، چې هغه یې له منځه وړي دي او تقریبا 99% ځپل شوې ده. او یعنی د هیواد لپاره یو امنیتي چالش یا تهدید نه ده. پوځي کارپوهان په دې اند دي ځینې کړۍ د خپلو شومو اهدافو ترلاسه کولو لپاره افغانستان کې اوسنی حکومت ضد ډلې ملاتړ کوي. زیاتوي دوی غواړي په دې توګه امنیت اخلال او خپل اهداف ترلاسه کړي. بعضې ګاونډیانو استخباراتي کړیو له خوا فشارونه دي چې امارات اسلامي د بعضو خاصتو دي هغوی چې لري دوی باندې قبول کړي. دا یو نوع سیاسي فشارونه دي او نظامي فشارونه چې کوشش کوي چې د امارات اسلامي حاکمیت د سوال لاندې راولي او بې ثباتي نړیوال ته وښيي. اسلامي امارت په افغانستان کې د سرتاسري او خوندي امنیت ډاډ ورکوي او وایي هیڅ ډلې ته اجازه نه ورکوي چې افغانستان کې ترهګریز فعالیت وکړي. اسلامي امارت داسې مهال د داعش ډلې د ځپلو خبره کوي چې په تیرو دوه میاشتو کې داعش ډلې په کابل او بلخ ولایتونو کې خونړۍ بریدونه ترسره کړي دي. پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په سټوډیو کې د پوځي چارشنونکي ښاغلی کامران امان دی. سلامونه امان صاحب، ورځ دې په خیر راغلی سټوډیو ته. مننه، زه هم خپل سلامونه نیکې له تاسو ته تخنیکی همکاران ته تلویزیون لیدونکو او اورېدونکو ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام امان صاحب، بحث له دې ځای پیلو چې په افغانستان کې د وسله والو ډلو د شتون تړاو باندې اندېښنې څومره کېدلی شي؟ طبیعي خبر ده چې موږ پاس له درې څلوېښت کالو جګړو نه طبیعي خبر ده طبیعي مختلفه ګروپونه مختلفې ډلې هر یو د خپل منافعو په خاطر په افغانستان کې موجود دي یا موجودیت غواړي ولري. استخباراتي کړیګانې د ګاونډیانو د لرې هیوادونو غواړي دلته ځین فعالیتونه وکړي. موږ اوس وینو چې نړۍ څو قطبي ته روانه ده او دلته امارات، ایالات متحده امریکا او د دوه متحدین د ناتو غړي افغانستان کې شل کاله عذر درلوده او د شل کالو نه بعد دوی بالاخره مجبور سو تښته ته ماته وخوړله. طبیعي خبر دسته دي مختلف ګروپونه چې غواړي افغانستان حکومت بیا بې ثباته کړي یا داخلي جګړو ته ټېله کړي. نو ګروپونه شته دي، هغه ګروپونه چې نن د افغانستان جغرافیې ته خطر ولري یا حکومت ته خطر ولري، داسې ګروپونه فعلا موجود نه دي په افغانستان کې. شته دي په ګوتو شمار باندې چې هغه موږ وینو چې د امارات اسلامي ځواکونو لخوا همېش په دوی عملیاتونه سوي دي او ځپول سوي دي. بله، په تېر امنیتي وضعیت ته په کتو دغه کومې چاودنه چې شوې وه د کورنیو چارو وزارت پر کارکوونکو باندې تر څنګ یې په څو اونۍ مخکې موږ په ځینو ولایتونو کې بریدونه درلودل، د ټول وضعیت ته په کتو څومره دغه ډلې چې موجودې دي ګواښ کېدلی شي؟ ګواښ دي که نه دا په هر هېواد کې دغه مسایل شونې کېدلی شي چې بریدونه ترسره شي؟ که نه د افغانستان وضعیت او د نړۍ وضعیت خورا بدلون کړی دی یا مثلا تغییرات پکې شته دي، فرق کوي؟
طبی خبر ده چې هر موضوع غوښته هم حکومت ته هم خلکو ته یو نفرم چې په شهادت رسیږي د یو لوی ضایعت دی د افغانستان ملت ته او بېثباتي د حکومتو او د موږ د نظامي ارګانونو ضعیفوالی ښیي طبی خبر ده بیا هم وایم تر دې اندازې ګواښ نشته چې موږ ووایو چې خدای مکه موږ به داسې جګړې ته ووځو چې ټول خلک به بیا په تشویش کېږي نن دغه بریدونه په پاکستان کې هم شته په ایران کې هم شته په سوریه کې هم شته په عراق کې هم شته په خپلو اروپایي ملکونو کې هم شته اوس ګورې یو ورځ دوه ورځې مخکې په امریکا کې هم په یو مکتب باندې یو تورست بولی هر چې مثلا نفر نوزي او اته نفر له منځه وړي نو دا شته دي او بدبختانه افغانستان کې خو موږ دغه درې څلوېښت کلو کې موږ ډېر دښمن زیات پیدا کړي دي نسبت د دوستانو نه نو دلته ایران مداخلې کوي پاکستان مداخلې کوي ازبکستان مداخلې کوي تاجکستان مداخلې کوي نور لرې هیوادونه هم دلته لاسرسی لري امریکا خپله ډلې لري نو طبیعي خبر ده چې پس له ماتې هر انسان کوشش کوي چې موږ بېثباته وښي وګوري چې موږ پیسې کنګل دي یا موږ رهبري د دې حکومت په تور لیست کې ورځ په ورځ زیاتېږي او څه کم څه زیاتېږي ملل متحد کې دفتر طبیعي خبر موږ باید ساده فکر ونکړو دې موضوعاته او موږ باید دې ته نور هم جدي سو څو غواړو د خپل مملکت د خپل وګړو امنیت وساتو بلې خو زما ځې پوښتنه هم دقیقا همدلته پیدا کېدلی شي چې د افغانستان وضعیت او د نورې نړۍ وضعیت خورا فرق کولی شي هلته کنټرول ممکن ناشونی کېدلی شي کلته په افغانستان کې زمینه سازي د دې پیدا شي او فرصت برابر شي چې وسله والې ډلې ځای ونیسي یا دا ډول بریدونه تر سر کړي دا به څومره سخت تمامېدلی شي چې بېرته دې را کنټرول کړي یعنې خطر شته ده په دغه خطر کې باید امارات څومره دقیقو تر سو هلته ونشي کولی چې دغه وسله والې ډلې دې پیاوړې شي زه فکر نه کوم چې افغانستان کې دوی نور ختم سو او کوم اهداف دوی نه لري خاص صرف اهداف همدا دي چې یو بېثبات حکومت وښيي نړیوال ته خپل بېثباتي د افغانستان وښيي امریکا دې ته تبتلاش کوي چې دوی ماته خوړلې نه غواړي افغانستان حکومت په رسمیت وپېژني غواړي نړیوال ته وښيي چې ګورې دلته تر روسي ډلې په افغانستان کې موجود دي او فعالیت کوي او نړیوال ته خطر ده افغانستان کې داسې نه حاصله استه ده او نن د څه قوت په افغانستان کې پرودوسیا غوانډیانو ته خطر پیښ کی یا نړیوال ته خطر پیښ کی د باندې امریکا هم خپیږي د باندې چین هم خپیږي روسیا هم پدې پیږي د نږدې هیوادونو موږ غوانډیان له موږ زیات پدې پیږي زلته څو د امکانات لري دي دوی خو کوشش کوي چې داخلي جګړه شروع کړي افغانستان یو ځل بیا یو څو کلو ته خپل مابین ته وباسي خو الحمدلله دا شې نور نه کیه افغانستان خلک جګړو ستړي دي ملت ستړي ده ملت او د اقتصادي لحاظ وضعیت ښه نه ده نو هیڅوک علاقه مند جګړې نه دي او د افغانستان خلک جګړه و نه غواړي هیڅوک جګړه دلته نشي کولی دا زه مطمئن یم په دې بله امارات خپل تازه په وروستیو څرګندونو کې ویلي دي چې دلته په افغانستان کې د داعش ډلې ته مستقیم اشاره کړې ده او د همدغه وسله والې ډله دلته په افغانستان کې فعالیتونه ترسره کړي دي ویلي دي چې په هغه کچه نه ده چې باید ورته اندېښنه ښکاره شي د افغانستان لپاره ګواښ پېښ کړي که افغانستان به د نورو نړیو د سیمو دونو مسله رامنځته کېدلی سي خو دلته هغه اساسي بحث ده چې په لوی لاس باندې دغه وسله والو ډلو ته کمپاین کې یا لابیګري ورته کې رښتیا هم لابیګري کمپاین دغه وسله والو ډلو ته کېدلی شي که نه فعالیتونو ته یې په کتو دغه اندېښنې پیدا کېږي تقریبا دوی ته همدغه تبلیغات روان دي چې ګویا افغانستان کې بیا هم بېثباتي ده او القاعده ده او داعش دی دي اوس ګورې څونه به داعشیان په افغانستان کې موجود دی که داعش اسلامي حکومت غوښتونکي چې د عراق نه نیولې تر سوریه پورې جګړې کولې او هلته د مختلفو ملکونو خلکو جګړې کولې چې هلته دوی پس ماته وخوړله او بالاخره انتقال سو د امریکایانو په وخت کې افغانستان ته یو ډله ده چې په نامه د اوس ګورې د موږ اخر بریدو کې چې مطابق د راپورو د استخبارات د امارات اسلامي تقریبا د حکمتیار په کور چې عمله وسوله هلته یو تاجک وو بریدګار په بلخ کې خپل یو تاجکستاني وو نو په دې معنا چې دلته موږ څونه وه داعشیان دلته لرو یو خراسان داعش ده چې هغه مطلق درګیر ده د امارات اسلامي سره چې هغه هم نه نوي فیصده یعنی ختم دی په ګوتو شمار به پاتې ځان ښیي اخوا دې خوا چې دا چا چې را استخدام کړي دي یا چې څه وظیفې ورکړي دي هغوی نه خپل اخګیري او باجګیري وکړي ایران هم داسې یو توریستي ګروپ به جوړ کړي افغانستان د استخدام کړی ده په نامه د هر فعالیت څه کوي هغوی مسئولیت په غاړه اخیستي داعشیانو دا کار کړی ده همدغسې پاکستان یو ډله جوړه کړې ده همدسې په نامه د خپل توریستي ګروپونه جوړ کړي افغانستان ته راوځي افغانستان حکومت بېثباته وښیي هغوی هم هر کار څه کېږي بیا هم هغوی مسئولیت په نام په داعش باندې اخلي څلور پنځه رقم داعشان په افغانستان کې دي که موږ وایو چې یو داعش د خراسان
هغه موجود و لکه عراق و سوریه کې هغه هغه ګواخ په افغانستان کې نشته او د هغوی خاصتي قانون او فکر په افغانستان ملت کلتور فرهنګ عنعنات او اسلام سره برابر نه دي بنان د افغانستان خلکو هغوی ته نه په کلو کې جای ورکوي نه په منطقه کې جای ورکوي او نه څوک ورسره همکاري کوي زه په دې معنا چې ملت ورسره طرفدار نه اوسي هغه هر ګروه سي هغه له منځه ځي بله تازه خلیزات مې په دغه برخه کې ځینې څرګندونې کړې دي او دغه مبارزه یې ستایلې ده اوس اساسي بحث امان څه دلته دا پیدا کېدلی شي که موږ وایو چې موږ په افغانستان کې د وسله والو ډلو د شتون تړاو باندې کار نه دی کړی خلیزات بحث بیا وروسته لږ څه راوګرځېږو ښایي دلته اونۍ بعد دغه عملیات د څه لپاره دي چې په داش په مرکزونو باندې دغه عملیاتونه ترسره کړي د هغوی شمېر ته په کتو کې ستاسو د دې شاید پاتې شوی سي چې هره اونۍ بعد دلته بریدونه ترسره کړي د ولایت په بېلابېلو مرکزو کې په بېلابېلو سیمو کې دغه عملیاتونه دوی ترسره کړي دي ښایي عملیاتونو ته په کتو فکر نه کوي چې دغه ډله فعاله پاتې شوې ده او دوی فعالیت کوي طبیعي خبره ده چې دوی شته دي موږ نه وایو ځینې انکار نه کوو چې بېخي نشته ده که څنګه چې دغه تورستي عمل څوک اجرا کوي ولې اجرا کوي او یا په مقابل د دوی کې دوی په پټن ځایونو باندې باندې ګوري کارته نه واته موضوع کې درې دفعې عملیات په دوی اجرا شو او مخکې دوی سه عمل وکړي هغه خونسه شول په بل کې دوی تقریبا ډېر مهم کسان درې غړي دوی رهبري په لاس کې وه هغه هم هلته له منځه لاړل په بلخ کې نو هماغه اوس د خلیزات هم په دې عقله باندې وویل چې دا د امارت اسلامي لخوا د داعشیانو په ضد باندې عملیاتونه روان دي نو زه فکر کوم چې ګواښ داسې نشته ده چې موږ یو جغرافیه د هغوی لاس ته وغورځېږي لکه عراق باندې چې عراق سم نیم شو د عراق ځواکونه او نیمه عراق د داعشیانو په لاس کې وو نو هغسې جګړه یا په سوریه کې چې دوی جبهي جنګونه کول د سوریه د حکومت په ضد باندې هغه خطر په افغانستان کې فعلا نشته ده خو کوشش به کوي دښمنان د افغانستان د خلکو د دین دا خلک به کوشش کوي چې غواړي دې موضوع ته سرحد ورسوي خو زه څه وینم د امارت اسلامي ځواکونه په وخت زمان باندې دوی څه هر چې تسر جې کړی او همهلته له منځه تللي دي او په دې ځایونه اوس مهمه مسله امان صاحب دا کېدلی شي چې څنګه ممکن کېدلی شي کله چې جغرافیه زموږ په لاس کې کېدلی شي او د سل په سلو د جغرافیې د کنټرول بحث موږ مطرح کولی شو هغوی بیا هم راځي پر دننه د کابل په زړه په مرکز کې هغوی ځایونه ځان ته جوړولی شي او دلته حتی د دوی ټیمونه راتللی شي د دوی ګروپونه هم دلته کېدلی شي د دوی مرکز دلته کېدلی شي خو بیا موږ ورسره مبارزه کوو اوس دلته مبارزه مهمه کېدلی شي که نه باید د دوی د منبع د له منځه وړلو مسله مهمه ده چې څنګه ممکن کېدلی شي په مرکز کې دوی ځان ته فعالیتونه جوړ کړي مرکزونه دوی ولري زمنګ جغرافیه بدبختانه سه موقعیت لري سه موږ شپه غونډیان لرو او زمنګ مملکت به خې 50% غرنۍ ده او موږ سرحدونو تقریبا څه شکل څه لازم ده موږ یې نشو ساتلای او امکانات اقتصادي دې نه لرو او دې په ورته هم نشته چې موږ سرحدات از غن تار تیر کو او مکمل وتر چې شپه ورځ موږ په سرحدات غزمی ګور او دیننه موږ دښمن تصفیه کو دا طبي خبر ده چې بهر نه راسته ولکېږي دوه درې څلور کسان او دیننه دوی نفر شته چې دلته دوی تمویلېږي دوی ته مهمات دوی ته سلاد دوی ته جای او بودوباش منطقه پیدا کېږي دلته یا په کرایې نیول کېږي یا یې چا لخوا ورکول کېږي بلاخره یو تورستي عمل کوي او دوی له منځه ځي شپږ دي اووه دي درې دي څلور پنځه نفر له منځه ځي نو په دغه شکل باندې غواړي دغه حکومت او خلک په ویره کې واچي او حکومت بې ثبات اوسي او نړیوال ته وایي چې ګوري په افغانستان کې اوس هم تورستي ډلې دي زه باور لرم دلته به دوی به موجود دي خو بدبختانه چې اکثریت زموږ د خپل د افغانانو بیچاره خلک استعمالیږي او ناپوه کسان استعمالیږي د فعلي حکومت په ضد باندې د ملت په ضد باندې ګوري څو ورځې مخکې ډېر ملکي کسان د بهرنیو چارو وزارت مخکې موږ له لاسه ورکړل او د روزي میاسکي نو طبي خبر سره مایوسه کیږي اما د غل مخکې ده پولیس ورپسې تحقیقات کوي دا په نړۍ کې قانون ده اول غل غلا کوي اما دې چا پوچ کولی نه لیکل شي زه غل ده نو طبي ده چې نو فورم یو شاید ده لباس هم یو شاید ده څیرې هم یو شاید ده د افغانستان خلک دي پکې یا د دوی افغانستان خلک دوی سره همکار دي بعضې کسان خرڅ شوي انسانان دي د قبرې د پیسو په مقابل کې راهنمایي ګانې کیږي یا کورونه ورکول کیږي یا به پیژني یا به نه پیژني
نو دوی سو استفاده دغه مسائل نه کیږي او غی خپل عمل د اجرا کې چې افغانستان حکومت به ثبات اوس کړي. بله اوس بل طرف ته بیا د خلیلزاد څرګندونه به له کومه درسه کېدلی شي، یعنی خلیلزاد له هم په افغانستان کې سترګې درلودلی شي چې راشلته د افغانستان په تړاو باندې د دوی بحثونه وساتي. دوی تازه ویل دي چې داعش سره د اسلامي امارات یا د طالبان مبارزه جدي شوې ده، دوی دغه مسله ستایي. یعنی په کومه درسه خلیلزاد راځي دغه څرګندونه کوي؟ خلیزات زه دوه برداشت دې موضوع نه لرم. یو دا څنګه خو اوس فعلا یو عادي وګړی د امریکا ده، کوم رسمي دنده نه لري او صرف د استای په دې خاطر باندې کم قراردادونه چې په دوحه کې امضا شوی دي هغه د خلیزات په وجه باندې اوس د امریکا لخوا نه، نو دا غواړي د خپل د قرارداد امتیاز ځان ته واخلي او وایي چې ګوره موږ چې فیصله کړی امارات اسلامی دا موږ سره منلی دي او هغه د کار روان دی. زما برداشت دا ده د خپل د هغه په خاطر باندې چې ګویا موږ داسې ما داسې یو پروتوکول امضا کړي داسې عمل مې وکړه چې بالاخره نتیجه هغه دلته معلومه ده. دویمه موضوع برداشت مې دا ده، هغه هم په صفت د یو افغان اقلن که یو فیصد دوه فیصد مینه د افغانستان خاورې سره په دې دلته پیدا شوی د فامیل ژوند ټول عمر دلته تیر کړی او بیا لاړه سره امریکایي شو، نو زه وایم د خپل د وطنداری لحاظ دغه ایسه کړي چې دی اوس مسؤلیت د دولتي نه لري خپل شخصي ټویټر کې دغه شی یو احساس د مسؤلیت یا د حس همدردۍ د خپل هموطنانو سره یا خپل هیوادوالو سره کېدلی شي. بله مسله ډېره لوی بحث کېدلی شي په دغه داخل کېدلی شي، ځکه چې هلته په افغانستان کې دوی په همدغه موخه باندې راغلي وو چې باید ترهګرۍ سره مبارزه وشي. اوس دغه مبارزه کې دوی ناکام پاتې شوي دي، دغه مبارزه یې بېرته د طالبانو پر غاړه وراچولې ده چې ګواکې دوی د بیعت سره مبارزه وکړي. فکر نه کوئ خپله ناکامي غواړي د دغه خبرو تر شا پټه کړي؟ نه، ناکامي نه پټېږي. دوی خو ناکامه دي خو ټول نړۍ ته معلوم دی. اده ما ویل چې ما شخصي برداشت دا ده دوه درې حالتونه لري. یو دا چې پاکستان زیات نیوکه کوي په افغانستان باندې چې ګویا دلته موږ ته خطر ده، ولې خلیزاد نن د امارت اسلامي ځواکونه یا خپل امارت اسلامي حکومت تایید کړ چې دوی هغه کوم شی چې هوکړه کړې ده هغه مبارزه کې روان دي، د لاسته راوړنې همدغه دي. د بلخ موضوع یاده کړې ده، دا د پاکستان ته یو رقم جواب و چې نور په افغانستان نیوکه مه کوه د خلیزاد لخوا. یا زه دا وایم دی غیر رسمي وظیفه نه لري، غیر رسمي دی، خپل د ټویټر نه نشر کړی دا موضوع تایید کړی ده. بله ایس د وطنداري به یې کړي موږ سره چې په حقیقت خو دا شی وجود لري. نو زما برداشت د خلیزاد دغه موضوعات دي، او که دا یو رسمي د امریکا کوم چارواکي دا خبره کړې وه دا بیا موږ ته ښه خبره به وه نړۍ په سطح باندې به به خپله امریکا هم دلته موږ ته وویل چې والا امارات اسلامي دا دا کار کړی ده چې هغوی خپله هم په دې نړیوال پوهېدل چې دا امریکا هم دا د حکومت د امارات اسلامي تاییدي. نو په دې خاطر زه فکر کوم خلیزاد یا اشاره سوې دا کار وکړي یا د خپل د رسوان نه یا د پاکستان په ضد باندې دا کار وسو چې پاکستان نور نه وکړي په افغانستان مه کوه، افغانستان خپل فعالیتونه کوم تاوته چې کړی په هغه باندې عمل کوي. همان صاحب د خلیزاد کړنو ته د خلیزاد نیت افغانانو ته صفا ښکاره دی چې د افغانستان په تړاو باندې څه نیت درلودلی شي؟ که هغه افغان وایي د افغانستان صداقت او د افغانستان خیرازۍ غوښتل، خو موږ تاسو په تېرو ماموریت کې به یې کتلو چې د افغانستان لپاره څه کړي دي څه یې کولی شو. اوس دلته اطمان د امریکا لاس پکې ښکېل پاتې شوی دی، امریکا د غوښتنو پر اساس باندې دوی دغه ځینې څرګندونې کوي، ځکه چې اوس هغه داسې کوم ادرس نه دی چې څوک به پر خبرې باندې باور کړي، خو اطمان بیا هم د وسیلې په توګه باندې استعمالېږي په امریکا کې. که رښتیا هم امریکا غواړي چې په افغانستان کې ترهګرۍ له منځه لاړه شي، دلته باید په پاکستان باندې څومره فشار وړي؟ ځکه چې پاکستان چې ترهګر لا هم روزي، تازه هم په یونان کې د دوی کسان نیول شوي دي او ترهګرۍ پلانونه جوړول، ولې پر پاکستان باندې باید فشار نه وړي دوی؟ خو پاکستان باندې اوس دومره فشار ده چې ټول نړۍ ته اوس معلوم ده تقریبا انزوا د اقتصادي ته روان ده. پیلا نور څومره فشار په پاکستان راسي؟ دا پاکستان د خپلو اعمالو اهداف نن پاکستان ملت دا په ځان مني او زغمي. وګوره چې پاکستان که نن په قطارونو قطارونو انسانان په زرهاو زنانه ولاړ دي، په زرهاو نارینه ولاړ دي، د 9 کیلو وړو ته 9 کیلو وړو یو فامیل ته ورکوي. یعنی نور څه رقم پاکستان باندې فشار راسي او پاکستان نور به څوک پاکستان دغه غواړي ځان وباسي دغه موضوعات نه، کړنې خپلې دي، مشکلات خپل لري. همیش د افغانستان باندې تهمتونه کوي نړیوال استیجونه کوي چې ګویا د افغانستان نه موږ د خطر ده، غواړي چې بیا د نړیوال نه یا خاصتا د امریکا نه باجګري وکړي د افغانستان د
په حق لباندې نو په دې دلیل باندې اوس نړیوالم په دې پیږي او اروپا ګوره بانکونه د نړیوالو هر چا ته څه ورځي عربي ملکونو ته مخ اړولی چین ته مخ اړولی چې دوی به په میلیاردونو میلیاردونو ډالر دوی ته قرضه ورکړل په سود پیسې غواړي په سود پیسې څوک نه ورکوي دا څه معنا ده دا په دې معنا چې دوی خپله دغه مسایلو کې لاس درلود او خپل متقی صاحب خبره د خپل بام واورې مونږ په بامو اچولې نتیجه ده چې ټول نړیوال پاکستان هم پیژني افغانستان هم پیژني او کوم دغه تروریستي عملونه چې په میاست کې دوه میاست کې درې میاست کې او ډم بډو په مختلفو ځایو کې کیږي او په مقابل کې څه رقم اعمال د امارت اسلامي لپاره کیږي هغه نتیجې ټول دنیا ته معلومه دي او وینې خپل داعش ته معلومیږي ما ویل چې څو ډلې داعشیان دلته دا هر یو مملکت ځان ته یو ګروپ د تروریستي په افغانستان د خپل منافعو په خاطر راوسې اچولی دي او هر کار چې کوي بیا هغوی اجل اعلان تیر کړي چې موږ دا مسولیت په موږ په غاړه اخیستی خپل څو ګروپ یو بل نه بي دا کار چا کړی ده دلته خپل اهداف ته غواړي ورسیږي او یو نوی فشارونه په امارات اسلامي هم دي دغه تروریستي اعمالو هم نظامي هم سیاسي امان صاحب وروستیو کې که غواړو چې له فشارونو باید بهر وځو باثبات افغانستان هم باید ولرو دلته وسله والې ډلې باید فعالیت ونکړي سیمه او نړۍ ته باید دغه ډاډ ورکړو څه کول په کار د اسلامي امارات اسلامي امارات خو موږ څو څو وارې وړاندیزونه کړي چې موږ باید په دې څه په رسمیت وپېژندل سو نړیوالو په سطحه باندې راکړې ورکړې وکړو موږ پیسې کنګل نه خلاصې موږ سیستم د بانکي جوړ شي نړیوال سره موږ تجاران تجارت وکړي ملت ته کار پیدا سي ځوانان ته کار پیدا سي موږ باید اجل یو ملي اجماع جوړ کړو هر څومره زر کول شي دا کار باید وشي اساسي قانون باید موږ پاس کړو مدني قانون باید خلک ته معلوم شي موږ وظیفه چیه ده څه وکړو بل په زمن کې د مکتوبونو په اکله باندې د حقوقو په اعتبار سره نړیوال موږ ته یو بانه نیولې ده په موږ فشارونه راوړي او خلکو ته وایي چې وګورئ افغانستان خلک وګورئ چې په ټوله نړۍ اسلامي ملکونو کې تنه یګانه اسلامي ملک ده چې مکتوبونو ته جلیکانې نه پرېږدي تحصیل ته نو دغه شیان دي چې موږ باید د خلک بدګمانه کیږي او لرې کیږي او ملت هم خفه ده ورځ په ورځ د امارات اسلامي نه فاصله نیسي او ملت چې د خپل حکومت خفه سي او حکومت د ملت خبر ته غوږ ونه نیسي هغه خو بیا نتیجه یې ښه نه بي مننه ډېر زیاته مننه ژوندی صاحب ماسب داسې پاس ته راغلی خیر اوسې مننه د پوزي چارشنونکي ښاغلی کامران امانو چې موږ سره بحث کړو سم د ماخلو ستړي مو شي د خبرونو دوام ته خرغلست په کابل کې وروستي ځانمرګ برید په کوردنه نه بهر توند خبرګونونه لري یونما سعودي عربستان او ارګ مړی او پخوانی ولسمشر احمد کرزي دغه برید غندلی دی په افغانستان کې د ملګرو ملتونو استازولۍ پخوانی جمهور رئیس او سیاسي سیرو پرونی برید د اسلامي او انساني ارزښتونو خلاف عمل بلل دی د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال د برید عملي ننګولې چې د خپلې ماتې غچ له ملکي خلکو اخلي په کابل کې د بهرنیو چارو وزارت مخې ته د تیرې ورځې ځانمرګې برید چې په پایله کې د یو ماشوم په ګډون شپږ تنه وژل شوي او یو شمېر نور ټپیان دي په کوردنه نړیواله کچه یې توند غبرګونه راپارولي دي په افغانستان کې د ملګرو ملتونو استازولۍ یا یوناما په خپله ټویټر پاڼه د برید په کلکه غندلې او د عامو افغانانو وژنې د نه منلو وړ عمل بللی دی یوناما په کابل کې خونړی برید چې د یوه ماشوم په شمول ګڼ شمېر کسان پکې ووژل شو او ټاپیان دي په کلکه غندي د عادي ژوند پر مهال د عامو افغانانو په نښه کول د منلو وړ نه دي یوناما د قربانیانو او د هغوی کورنیو ته خپل د تسلیت مراتب وړاندې کوي په کابل کې د سعودي عربستان سفارت د دې برید د قربانیانو کورنیو سره ژوره خواشیني ښودلې ده یاد سفارت لوري په خبره شوي اعلامیه کې ویل شوي چې د افغانستان ورور ولسته د پیښې له امله د ډاډګرنې پیغام وړاندې کوي د سعودي عربستان سفارت د کابل په ښار کې د بهرنیو چارو وزارت ته نږدې ترسره شوی ځانمرګ برید چې د یو شمېر کسانو د وژلو او ټپي کېدو سبب شو غندې او ژور خفګان پرې ښکاره کوي سفارت د قربانیانو کورنۍ او د افغانستان ورور ولس ته د سعودي عربستان د ژورې ډاډګیرنې پیغام وړاندې کوي او ټپیانو ته د بیړنۍ روغتیا هیله لرو د بهرنیو چارو وزارت ته نږدې د یاد وزارت پر کارکوونکو ځانمرګ برید په کور دننه هم غندل شوی دی پخوانی ولسمشر حامد کرزي پرونی برید یو تروریستي بشر ضد جنایت او د اسلامي او انساني ارزښتونو خلاف عمل بلل دی د کابل په ملک اصغر څلور لارې کې چاودنه چې له امله یې زموږ یو شمېر هیوادوال شهیدان او ټپیان شول په کلکو ټکو غندم دا برید یو تروریستي او بشر ضد جنایت او د ټولو انساني او اسلامي ارزښتونو خلاف عمل دی
د پخانی حکومت اجرایی رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله د بهرنیو چارو وزارت مخې ته ځانمرګي برید غندلی او د روژې په مبارکه میاشت کې د بې ګناه افغانانو وژنه یې د ټولو ارزښتونو او ملي نورمونو سره په ټکر کې ګڼلی. په ډېرې خواشینۍ سره چې په کابل کې د بهرنیو چارو وزارت مخې ته د افغانستان دښمنانو د یو ځانمرګي برید په پایله کې زموږ یو شمېر بې ګناه هېوادوال شهیدان او ټپیان کړل. زه دا برید په کلکه غندم او د روژې په مبارکه میاشت کې د بې ګناه روژتیانو هدف ګرځول د ټولو انساني او اسلامي اصولو او ارزښتونو سره په ټکر کې بولم. د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال هم دې برید ته غبرګون ښودلی. د ارګ ماڼۍ په ټویټر پاڼه د مولوي عبدالکبیر له قوله دا برید نه توجیه کېدونکی عمل بلل شوی او عاملین یې ننګولي چې د خپلې ماتې غچ له ملکي خلکو اخلي. په خواشینۍ سره چې د اسلام او افغانستان دښمنانو یو ځل بیا د روژې په مبارکه میاشت کې زموږ پر روژه لرونکو بې ګناه هېوادوالو برید وکړ. دا برید د اسلام د مبارک دین او انساني اصولو خلاف عمل دی چې په هیڅ وجه نشي توجیه کېدلی. دغه ډول بریدونه د اسلام او افغانانو د دښمنانو اصلي څیره ښکاروي. زه دا برید په کلکه غندم او د خپلو امنیتي ځواکونو مېړانه ستایم چې بریدګري هدف تر رسېدو وړاندې له پښو غورځولی دی. د داعش پر وړاندې د اسلامي امارت جدي اقداماتو په پایله کې دا عناصر ختم شوي او اوس له بې ګناه وګړو غچ اخلي. په کابل کې د بهرنیو چارو وزارت مخې ته د تېرې ورځې برید مسؤلیت داعش وسلوالې ډلې منلی. دغې ډلې ته منصوبې د ایماک په نوم یوې پاڼې ویلي چې برید د عبدالحمید خراساني په نوم د دوی یو تن غړي کړی دی. د بهرنیو چارو وزارت مخې ته دا دوهم ځل دی چې مرګونه برید کېږي. د دې وړاندې د روان زیږدیز کال د جنورۍ میاشتې په 11 نیټه د دې وزارت دروازې ته څیرمه د مامورینو د رسختۍ پر مهال هم ځانمرګي برید شوی و چې په پایله کې د دې وزارت د کارکوونکو په شمول شل تنه مړه او لسګونه نورو ټپیان شو. د امریکا د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو د کمیټې رئیس انتونی بلینکن احضاریه لاسلیک کړه. مایک مکل په یوه بیان کې ویلي چې له بهرنیو چارو وزارت د بار بار له افغانستان څخه د وتلو اسنادو غوښتي وو خو هغه جرګې ته وضاحت نه دی ورکړی. مکل ویلي چې دا کار یې د خپلو خلکو لپاره کړی او له بهرنیو چارو وزارت یې غوښتي چې قانون ته درناوی او احضار ته غاړه کېږدي. د 2018 کال د اګست میاشتې 13 نیټه ټول امریکایي ځواکونه له افغانستان ووتل. دا چې ډېری امریکایانو ته دا پرېکړه د منلو وړ نه وه نو جمهوري غوښتونکو بار بار د بایډن ادارې نه په دې تړاو د وضاحت غوښتنه کړې او لا هم د اسنادو په لټه کې دي. په وروستي ځل د امریکا د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو د کمیټې او د کانګریس اوسني مشر له بهرنیو چارو وزارت څخه له افغانستانه د خپلو ځواکونو د وتلو په تړاو د ټولو اسنادو غوښتنه وکړه او انتونی بلینکن ته یې دوه ورځې وخت ورکړی و چې په دې تړاو جرګې ته اسناد وړاندې کړي. جرګې ته د اسنادو د نه سپارلو په صورت کې د اظهارولو ګواښ کړی و چې دا ځای د اظهارولو پرېکړه لاسلیک شوه. دا کمیټه د متحده ایالاتو د اساسي قانون له مخې واک لري چې د بهرنیو چارو وزارت نظارت وکړي. موږ په ګډه د یوې ټولنیزې زمینې موندلو لپاره ګڼې هڅې کړي تر څو وکولی شو د معلوماتو دا مهمه برخه وګورو، خو له بده مرغه انتونی بلینکن د دې برخې کې د ځواب ورکولو څخه ډډه وکړه چې زه یاد کړم د دې کمیټې د مشر په توګه خپله لومړۍ فرعي احضاریه صادره کړم. مایکل مکال ویلي چې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو په تړاو د ځوابونو ورکول د ټول امریکایانو حق دی او قانون ته په درناوي باید د احضاریې ته هم غاړه کېښودل شي. د امریکا خلک د ځوابونو مستحق دي چې دا تراژیدي څنګه رامنځته شوه. اول یې 14 امریکایي سرتیري خپل ژوند له لاسه ورکړ. موږ د بهرنیو چارو وزارت څخه تمه لرو چې قانون تعقیب او په خنیت سره فرعي احضاریه ته غاړه کېږدي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له افغانستان د امریکایي ځواکونو د وتلو تړاو خریدي او اړین اسناد لري چې د دې وزارت د کارمندانو لخوا بلینکن ته له وتلو وړاندې استول شوي دي، نو ځکه یې جدي غوښتنه کېږي. د سخت ټینګار سربیره بلینکن تر دې دمه په دې برخه کې همکاري نه ده کړې او نه یې احضار ته کوم غبرګون ښودلی دی. که امریکا غواړي چې په نړۍ کې ترهګري له منځه یوسي پر پاکستان باید فشار راوړي. کاربان وایي ترهګر په افغانستان کې نه بلکې نورې ودونو کې روزل کېږي او امریکا یې باید پر وړاندې ودرېږي. دوی وایي واشنګټن باید د داعش او نورو ترهګرو ډلو د ځپلو لپاره له کابل سره ستراتیژیکه هوکړه وکړي چې پر مټ یې ټولې هغه ډلې چې نړۍ او سیمې امنیت ګواښي دي وځپل شي. په دې وروستیو کې امریکا اندېښنه ښودلې چې په افغانستان کې د ورانکارو ډلو فعالیت مخ په زیاتېدو دی او باید وځپل شي. څارونکي بیا د امریکا دغه ډول څرګندونې یوازې یو شعار یادوي چې په وینا یې په عملي توګه په دې برخه کې کار نه کوي. د دوی په باور امریکا له ترهګرو سره د مبارزې لپاره د افغانستان تیرو حکومتونو سره پراخه مرسته درلوده، خو اوس یې نه مرسته له حکومت سره شته او نه هم نور امکانات د افغان دولت په واک کې ورکوي، خو ترې له ترهګرۍ سره د جدي مبارزې تمه لري.
د چارو شونونکو وای امریکا باید د داعش او نورو ترهګرو ډلو د ځپلو لپاره له کابل سره ستراتیژیکه هوکړه لاسلیک کړي چې پر مټې ټولې هغه ډلې چې د نړۍ او سیمې امنیت ته ګواښ دي وځپل شي. که ایالات متحده امریکا رښتیا هم د ترجمن وي چې په نړیوال کچه تروریزم له منځه ویسي او د افغانستان په جغرافیه کې د تروریزم نوي غوره لاره دا دی چې د افغانستان د اسلامي امارت سره په یو ستراتیژیک توافق ورسیږي، چې هغه ستراتیژیک توافق له مخه امارت اسلامي افغانستان کولی شي چې داعش او نور داسې ډله چې د سیمې امنیت خرابوي د امارت اسلامي له طریقه وځپول شي، او کنه بهانې او پلمې وي د ترور تر نامه لاندې د امریکا منافع مطرح وي، دلته نور نیابتي جګړې ته دی د بیان د ازادۍ تر نامه لاندې لابي کوي، نو بیا لاره یې جدا او صف جدا دی. خو ځینې بیا وایي اوس ښکاره ده چې ترهګر په کوم هیواد کې روزل کیږي او د چا له لوري د کومو موخو لپاره ترې کار اخیستل کیږي. وړاندیز دا ده چې امریکا د نور د ترهګر او غیر ترهګر په نوم د افغانانو له ځورونې لاس واخلي. که رښتیا هم واشنګټن غواړي په نړۍ کې ترهګري له منځه لاړه شي، نو په اسلام آباد د فشار راولي. امریکا که غواړي چې ترهګري توریستي ډلې په نړۍ کې له منځه یوسي، دی باید په پاکستان باندې فشار راولي، نه په افغانستان باندې. همدغه ترهګري ډلې ټپلې په خپل امریکا د خپلو سیاسي ګټو لپاره روزلي دي تر څو خپل سیاسي اهداف پرې ترلاسه کړي. نور دې زموږ هیواد پرېږدي چې په آرامه د ولس ژوند وکړي. د ترهګرۍ د ځپلو په برخه کې پر امریکا زیاتې نیوکې دي چې سره د ټولو امکانات او شل کلنې جګړې نه ده توانېدلې چې په افغانستان کې داعش او نورې وسله والې ډلې له منځه یوسي. کارپوهان وایي دا چې امریکا سره د ټولو مالي او تخنیکي امکاناتو شل کاله په افغانستان کې جګړه وکړه او بیا یې هم ترهګرې ډلې له منځه نه دي وړي، باید نړۍ ته ځواب ورکړي. کله چې امریکا دا ادعا لري چې په افغانستان کې داعش یو ستر خطر دی، اول خو پوښتنه دا ده چې دوی په دا شل کلو کې ولې داعش له منځه وی نه وړ؟ دوی څه کول دلته؟ دومره قوا، دومره پیسې چې دوی مصرف کړې د څه دپاره وې؟ دا شل کاله دوی دلته څه کول؟ دوی باید جواب ووایي. اسلامي امارت تل ټینګار کړی چې هیڅ شخص او ډلې ته به د دې اجازه ورنه کړي چې د افغانستان خاوره د نورو پر وړاندې وکاروي او همداراز نړۍ ته له افغانستانه ګواښ پېښ کړي. خو امریکا لا هم ویره لري چې په افغانستان کې د داعش تر څنګ نورې ترهګرې ډلې هم فعالیت لري او باید وځپل شي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت د تیر کال لاسته راوړنې رسنیو سره شریکې کړې. د دې وزارت مسؤلینو په یو خبري کانفرنس کې ویل چې تیر کال د 2 میلیارد ډالر په ارزښت توکي صادر کړي دي. د سوداګرۍ وزارت مسؤلینو ویل چې په 15 زونونو کې د صادراتو د پروسس مرکزونه جوړ کړي دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مرستیال وایي تیر مریز کال کې د سوداګرۍ په برخه کې د پام وړ پرمختګ کړی دی. قدرت الله جمال وایي تیر کال یې 2 میلیارد افغانۍ عواید لرل چې د 1400 کال په پرتله 15% زیاتوالی ښیي. په تیر یو کال کې د افغانستان اسلامي امارت په دې وتوانېده چې د لومړي ځل لپاره د افغانستان صادرات 2 میلیارد ډالرو ارزښت ته ورسوي. دا یو بېساري او تاریخي لاسته راوړنه ده. که د سږ کال ارقامو ته له تیر کال سره مقایسه کړو، 15% ډېر شوي دي. پر تجارت سربیره صنعت هم د هیواد په اقتصادي ځان بسینه کې مهم ونډه لري. د دې وزارت مرستیال زیاته کړه چې دوی د بهرنیو پانګوالو لپاره د پانګونې زمینه برابره کړې تر څو په هیواد کې دننه په بېلابېلو برخو کې فعالیت وکړي. درېیمه برخه سرمایه ګذاري ده. د سرمایه ګذاري په برخه کې په دې باندې توانېدلی یو چې یو مطمئنه او باثباته فضا داخلي او خارجي سرمایه گذارانو ته رامنځته کړو. خارجي سرمایه گذارانو ته اسانتیاوې رامنځته شوې دي. د لومړي ځل لپاره د کابل په هوایي میدان کې یو خدماتي ډسک جوړ سوی چې د دې خدماتي ډسک له لارې د ویزې او نور اړین خدمات وړاندې کیږي، چې په تیر یو کال کې تقریبا 100 خارجي سرمایه گذاران له همدې لارې ویزې ترلاسه کړې دي او هیواد ته راغلي دي. په تیر کال کې د وارداتو په پرتله صادرات زیات شوي. صنعت او تجارت وزارت رئیس وایي چې دوی ګاونډیو او د سیمې هیوادونو ته په زیاته اندازه صادرات ترسره کړي چې ډېره برخه یې وچه میوه او د ډبرو سکاره جوړوي. زمونږ دغه د 2 میلیارد ډالرو صادراتو له جملې څخه 25% زراعتي محصولات دي، 28% زمونږ معدني محصولات دي،
نه سلنه زمنګ محصولات منسوجات دي او لس سلنه چې دي زمنګ اومده درې سکتور دي صنایع اولیه خفیفه او ثقيله دي راتلونکي کال ته زمنګ د صادراتو د پروسس زونونه چې امارات اسلامي برنامه لري چې په 15 زونونو جمع کابل کې د صادراتو د پروسس مرکزونه جوړ کړي. یاد وزارت مسولین په تجارتي برخه کې د خزرول مهمیت وی او زتوی چې دوی د 8000 په شاوخوا کې خزینه متشبسین لري چې په بلبل برخه کې په کار بوختی دي. دری اتاق تقریبا 560 خانم متشبس عملا عضویت دارن و کار میکنن. ما در حدود بیشتر از 8000 بانوان هست در افغانستان که تجارت پیشه هستن، متشبس هستن، در بخش های مختلف کار میکنن. ما در نمایشگاه هایی که در افغانستان برگزار شد در تمام نمایشگاه ها سهم خاصی و یک حصه خاصی را برای زنان متشبس تعیین کرد. صنعت او تجارت وزارت مرستیال و ویل تیر کالی 15000 سل جوازونه صدور کردی چی او وزارت و سوا او ویوشتی تمدید کردی او دغه رازی سوداګرو لپاره تجارتی پاسپورتونه ویشلی دی. د لوړ زده کړو وزارت په کندهار کې د دینی او اسلامي زده کړو د تخصص اداره جوړ کړې چې محصلینو ته د مستری د کچې سند ورکوي. د سیدان ابراهیم په نوم د اداره دمګړې 15 څنګه لري او شاوخوا 113 محصلین پکې زده کړې کوي. د 15 ولایتونو محصلین چې د لیسانس درلودونکي وي په حدیث او تفسیر قصا دعوت او اسلامي بنګلري کې دوه کلنه روزنه ورکول کیږي. دا په کندهار کې اولنۍ او د مرکز کابل ورسته د هیواد په کچه دوهم د دینی زده کړو د تخصص مرکز دی چې د سویلي زون او شاوخوا نور ولایتونو د دینی زده کړو د زده کوونکو لپاره جوړ سوی دی. د سیدینا ابراهیم نخعی په نوم د دغه مرکز مسولین وایي دغه اداره دمګړې 15 څانګې لري او شاوخوا 113 محصلین پکښې زده کړې کوي چې تر فراغت وروسته د مسټري اسناد ورکول کیږي. مسولین وایي د 15 ولایتونو محصلین چې د لیسانس درلودونکي وي په حدیث او تفسیر قضا دعوت او اسلامي بانکداري کې دوه کلنه روزنه ورکوي. د دې ځای څخه چې کوم څوک فارغ سي نو هغه په محاکمو کې کار کوي، په محکمو کې به کار کوي، هغه په داسې مهمو کلیدي ځایو کې کار کوي، هغه په وزارت مالیه کې کار کوي، هغه په ریاستونو کې کار کوي. یعنی دا سند که څوک ولري هغه بیا کولی شي چې په ټولو مهمو کلیدي ځایو کې وظیفه سرته ورسوي، ځکه دا یو متخصص دی. د دغه مرکز استادان وایي درسونه یې په لوړه کچه دي او هڅه کوي چې د محصلینو د زده کړو لپاره د نړۍ د نورو لویو پوهنتونونو او مدرسو استادان د یو منظم پلان له مخې په آنلاین ډول له دې مرکز سره وصل کړي. موږ په دغه پر کوشش کوو چې موږ ملګرو سره د بار نورو ملکو د کوم اسلامي مدارس دي د هغو سره موږ په آنلاین باندې خبره وکړو او بیا د هغو مدارس ټول توجه دې خواته کړو. زموږ ځکه نوی پلان برابر دی او نوې مدرسه ده، نو دغه مو کوشش دی چې نوی ترتیب دی او انشاءالله اسباب مو ټول برابر کړي دي، هر څه برابر وو او دا مو کوشش هم دی چې زموږ د خبره اداره داسې پر مخ بوځو چې د ټول نړۍ ودې ته مخ شي. د اسلامي زده کړو زده کړیالان به مخکې نورو هیوادونو په خاص ډول پاکستان ته د تخصص لپاره تلل، خو وسته یاد مرکز محصلین خوښتي چې په هیواد کې د ننه د لوړو زده کړو زمینه ورته برابره شوې ده. زموږ استادان د هیواد په سطح باندې وتلي او ماهر استادان دي چې هغه هم په ځینې کسان په قضا کې بیخي دکتوراوي لري او نور استادان چې دي هغه هم داسې په اصطلاح باندې پرمختللي تعلیمونه او ډیګري لري او ماسټریان لري چې موږ ته دلته تخصصات درس وایي د افتا او د قضا څانګه ده. د پاکستان د کویته د اونجا ما ادامه به تحصیل میداریم. بعد از پیروزی امارات اسلامی و بعد از فتوحات اداره کاملا منتقل در افغانستان شد و فعلا در افغانستان به فضای امن و امان ما به تحصیل خود ادامه میدهیم. مسئولین وی دغه پاریخ سوی کسان به د هیواد په حکومتی چارو کې په دندو ګمارل کیږي. قدرت لارزوان، شمشاد نیوز، کندهار. د مارچ 8مه د تیاتر نړیوال ورځ ده. یاد ورځ تیر ورځ د هرات ځایي مسولینو، تیاتر غړو او ګاونډي ودونو استازو لخوا نمانځل شوې ده. له دې مخکې د هرات په تیاتر کې ودېرش هنرمندانو په رسمي ډول د تیاتر چارې پر مخ وړلې، خو اوس مهال شمیر یوازې څلور تنو پورې محدود شوی دی او دا د ګوتو په شمیر غړي وایي چې تیاتر یې د لمانځه تللو په درشل کې دی. بلخوا د هرات اطلاعات او کلتور ریاست وایي چې دغه ولایت کې د تیاتر لپاره نوې ودانۍ جوړوي او د ښځینه غړو د برخلیک په اړه هم خبرې پیل کړې دي. د هرات تیاتر تیره ورځ 101 کال وړاندې په لومړي ځل خپل فعالیت پیل کړ، خو د یوې پیړۍ په تیریدو سره یې د پرمختګ پر ځای شاتګ کړی دی.
تیرود سال 13 سال یک به امت علامه استاد صلاح الدین سلجوقی بنیانگذاری میشه، بعدا جناب آقای عبدالوحید برای آقای سرخوش اینا حساب این برنامه پیش میبرن و از طرف دیگه مثلا در سال 72 و 73 او وقتا ما تقریبا 38 نفر تشکیل داشتیم، فعلا تشکیل ما متاسفانه به 4 نفر رسیده. واقعا من متاسفم که هیچ خانم اینجا حضور نداره، غیر من تنها حضور داره. در هر کجا محفل باشه من میرم، هر چه همکارم میگم نری، اما نفر اول منو جلو میشم میرم. چرا باید آدم از حق خوب دفاع کنه؟ خب آره شما میگین روز جهانی تارت تبریک باشم، ما روزی نداریم، روز برای ما نگذاشتن. واقعا متاسفم از این روز جهانی که برای ما میگم یا روز تارت برای ما میگم، خیلی متاسفم که دیگه سالا اینجا ما تارت داشتیم، تارت کار میکردیم با چند تا خانم، با آقایان که مثلا کار میکردین خیلی خوب بود، ولی یک سال که واقعا دیگه چی بگادم. در سطح محلی کوشش های جریان داره، انشالله سالن تئاتر احداث شود با همکاری ریاست محترم شاروالی، مقدمات صحبت ها شده است و ما انشالله تلاش میکنیم برای هنرمندا پکیج های خوبی داشته باشیم. حمایت نظام اسلامی از تمام هنرمندا که میتوانه برای ملت ما ثبات و امنیت و رفاه و صلح و امیدواری را انعکاس بده به ارمغان بیاوره برای نظام مهم است و اهمیت می داشته باشه. زابل که دو خانزوی دو بیرغمونی چاری پایتا ورسیدیم. در زابل ولایت مرکز او سلور رسولی که دو بونی رسد تر چتر لندی دو یوی موسیسی پا تخنیکی و یونسف اداری پا مالی ملتر دو بابا خانزوی دو ترمیم او بیرغمونی چاری پایتا ورسیدی. خلق خواهدی چه پا سی موکی دو ماشمان الپرا دو خانزوی ودانه جوری شوی. پا زابل ولایت که دو شونزوی دو بیرغمونی چاری پایتا ورسیدی. د زابل د پهنې ریاست مسولین وایي دا ښوونځي د یونیسف په مالی ملاتړ د 1000 امریکایي ډالرو په لګښت رغولي چې په مټ به یې زده کوونکو ته بیا ځل د زده کړو ارام چاپیریال رامنځته سي. د مسولینو په خبره یاد ښوونځي د زابل په مرکز کلات، شاجوی، میزان او شینکی ولسوالیو کې ورغول سوه چې نږدې 6000 نجونې او هلکان به د ښوونیز بهیر پر مهال ورڅخه استفاده وکړي. نو د تیارو مسی د فاتخ مشته زابل ولایت کې په څلور ولسوالیو کې مرکز کلات، شینکی، میزان او شاجوی ولسوالیو کې اووه به مکاتب ترمیم سو د 1000 ډالر په مالي لګښت. په دې کې د بعضې مکاتبو ایزوګامو او دارکنته چرت باندې کانګریټو او د ټولو مکاتبو رنګو بعضو کې کړکینان ولو او په بعضې مکاتبو کې دغه شمشانو لپاره چوکاټونه ولو. د رغول سو ښوونځي ښوونکي هم وایي چې وړاندې زده کوونکي له سختو ستونزو سره مخ و چې له امله یې سمې زده کړې نسوای کولای او ټولګي یې هم د زده کړو پر معیار برابر نه وه. ښوونکي د پوهنې ریاست څخه مننه کوي چې د دوی د ښوونځیو د بیا رغونې چارې یې بشپړې کړې، خو غوښتنه کوي چې په سیمه کې یې د نورو ویجاړ سوو ښوونځیو د رغونې چارې دې هم پیل سي. استادان او شاګردان دواړه لرو، یوازې د سیمپ او د تعمیر د خرابوالي مشکل و، هغه د موسسې لخوا څخه حل سو. نو که ودانۍ وایو خدای دې وکړي چې همیشه له موږ سره همکار پاتې سي. موږ په دې باندې ډېر خوشحاله شولو، مخکې دا مشکل اوسېدی دلته یو، خو دغه ډېرو سیمپو کړکینانو خراب لو، عینې ماتې ولې، شاګردان به له ډېر مشکل سره مخامخ ورو، یعنې په سیمپو کې به دوړې ولې، هغه کوم فعالیت درس ترسره کېدی له هغه په د خنډ سره مخامخ وو. نو اوس دغه د تعمیر په بیا رغولو سره او د سیمپونو په بیا ترمیم سره به انشاءالله دا شاګردان بیرته درسونو ته په ښه ډول باندې راشي، او کله چې یو چاپیریال د درس لپاره برابر وي نو هلته شاګردان هم په صحیح ډول باندې زده کړه کولی شي. دا په داسې حال کې ده چې د یونیسف نړیوالې ادارې له لورې زابل کې 8 نور ښوونځي هم د بیا ترمیم لپاره تر کار لاندې دي چې په نږدې وختونو کې به یې چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته به وسپارل شي. په ننګرهار کې ډیری په ناشاخته کسان تر درملنې وروسته بیا ځلې په ناشاخته کیږي. د دغه ولایت د روږدو په روغتون کې داسې کسان هم بستر دي چې له دې مخکې یوویشت ځلې درملنه شوې ده. روغتیا بلان په نشو د بیا اخته کیدو علت د ناروغانو د اوږدې درملنې نشتون، غربت او د کورنۍ نه پاملرنه بولي. شفیعالله 19 کاله کیږي چې بېلابېل ډوله نشه یي توکي استعمالوي او تازه د ننګرهار د روږدو روغتون کې له بشپړې درملنې وروسته خپلې کورنۍ ته سپارل شوی دی.
هغوای یوی زلی پا بلابلو رختونون که درملن شوی خو به هم اعتیاد تور گرزیدلی و تمنل ریچی لدی ناروغی بخلاشی. ایوان نون از کالکی که سای بانوی لدی عمل مواد مرد جزس کنم و دریم دفعه در تای مرای سای بانوی دری دفعه در تا بستر شوی تقریبا یویش بستر شوی ما روختیا پالانوی چې په نشئی توکو احتیاط یو خطرناک او ځندنی ناروغي ده چې اخته کسان پرې په اسانۍ عادي ژوند ته نشي ورګرځېدلې. دا یو ځندنی بیا بیا رامنځته کېدونکی یعنی څنګه چې د وینې فشار که پرهیز یې وکړه خو وینې فشار دې ښه ده، که پرهیز یې ونه کړه فشار دې لوړېږي. همدارنګه شکر ده، که پرهیز یې وکړه شکر دې ښه ده، که پرهیز یې ونه کړه شکر دې لوړېږي. معتاد هم که چېرته بدو خلکو سره ونه ګرځېږي بد ملګرو د ځان وساتي، هلته نشئی توکي چې کوم ځای کې خرڅېږي یا کوم ځای کې له هغې نه دې ځای لرې شي بېخیا ته ورسېږي بالکل داخې کېږي. ډاکټر ستانکزیا وایي د روغدو د درملنې لپاره ټاکل شوې 45 ورځې بسنه نه کوي او مني چې احتیاط ته د بیرته ورګرځېدو د لاملونو له ډلې یو هم همدا د درملنې لنډه موده ده. د هغه په خبره چې د درملنې د مودې غځېدو او روغتون کې د بسترونو د زیاتولو لپاره یې هڅې پیل کړي دي. افغانستان کې د نشئی تو په نشه د روغدو وګړو شمېر ډېر زیات ده او مقابل کې بسترونه کم دي، نو که موږ بستر موده څومره اوږدو هماغسې نور معتادینو ته د بستر کېدو موده هغه کېږي سر ته انتظار لیست کېدوي که نه نو بد ورته زر نه رسېږي. د ننګرهار ولایتي مسؤلین وایي د روغتیا نړیوال سازمان او نورو اړوندو ادارو سره یې روغدو ته د درملنې د مودې غځېدو او روغتون مجهز کېدو ستونزې شریکې کړي او د حل ډاډ ورکړل شوی دی. شکیل احمد سعید، شمشاد نیوز، ننګرهار. پام دې سره مو خبرې ټولګه پای ته رسېږي. ملتیا مننه، پاتې ورځ مهم نیکمرغه.